الرحمن الرحيم السلام عليكم خیبر سحر سرا شاز محلیم ډیر ډیر سلامونه تاسو ته وړاندې کوي هله لرم رو جوړ به خوشاله به او ورځې به مخې تیری شي د دې نه باوجود چې په هفته کې په ورځو کې په ګنټو کې انسان چې کوم دی هغه د ښه خبرونه کم او بد خبرونه ډیر زیات اوري خو زه هله لرم چې زما سمرم کتون کې د خبرو جوړي السلام علیکم نیاز صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته څنګه شاز محمد تاسو څنګه الحمدلله الحمدلله شکر الحمدللہ جی چې انسان هغه هفته لږه ښه تېره شي او بالکل خلک لږ خپل هغه موازنه مو کړي چې ما وروستو څه کړي زما په خیال چې ویورز به هم دا کار کوي زه همیشه دا کار کوم چې لکه هفته تېره شي نو زه بیا سوچ کوم چې لکه په دې هفته کې ښه کار څه شوی زما د لاسه دا سیده کنه جی بالکل خو دا هفته ښه نه ده تېره شوې په هر لحاظ که تاسو وګورئ ښه جی مله زمونږ د اسمبلو حال ته وګورئ بالکل جی بالکل صحیح دا ما تخکاری چې هغه د مویشیانو منډای وا بالکل جی بالکل او ساری په کې خاصې دی وخت مله چې دوی سم میسج ورکړي لګیا دي زمونږ د نوی کول ته نوی کول ته هغه خبره هغه وسوي هغه دا وای نه مړه دا منځ کې ملاو دی ټول او دا حقیقت دی چې لسی ده بل دا وګوره چې ویکسین پر ما رجسٹریشن کوله ز بچو منی کړ ها ما ته کوي مکو بابا دا ته څه کوي لګي مایل یار ما خور لګولو زم دوزم ته لګي دو اس ندی پېښوي نه نه دا هو لا دی ویکسین پتم نشته چې سدي او سندي یعنی هغه افواګانې دومره تیزی سره کار کوي چې زمونږ یوت چې دا هغوی وسره سا حکومتونو داسې کارونه کړي دي که نه چې د نوی کول اعتماد ختم شو د نوی کول باور ختم شو نوی کول اعتماد ختم شو نوی کول هغه سوای کم چې هغه ګوري کم چې هغه میډیا باندې ګوري سوشل میډیا باندې ګوري زمونږ مشرانو ته ګوري چې مطلب زمونږ دا نوی کول ګني په خوا زمانه کې هم دغه خلکو خ انټلیکچوال خلکو خ انټیلیجنت خلکو خ پړه لیک خلکو خ پروفیسر ډاکټرز خ سیاست دانان او ساينس دانان ډیر خلکو خو هغه وخت په دومره دغه نو کستا سو بخیال دی ایوب خان په دور کې هم موږ دا دغه کړو زما ور مونږ ته خبره کوله چې ګني هغه په سیمه خلکو خبره وکړو نو چې کله چینی ګران شو که پته نه یو څه شي ګران شو الله دې سم په دې کې نه غلطه زموږ بیبي به دا خبره کوله نو هغه په چکور تلن نو هغه چې بس نو سیاست نکوم لکه هغه خپل دغه کې کې ناست چې دونو سیاست نکوم خلکو ماته مطلب کنزل کړی دی بهر اصل کې اشال د نن اجي خبر ساس بخني سرکار کوم د نن سیاست دانان چې دی نه غي په دومره ډیر زیات خبرې کیږي هغه بیا هم خپل خپل هغه دغه نه خبره وایي سکه جی او فلانې نه بیا ایسا کیا تھا اس کو کیوں نہیں پکڑتے دا ایوب خان خبره چې کوم تاسو وکړه کنه جی جی دا عبد الغفور خان افوردی ہوتی دا منسٹر فوڈ منسٹر فوڈ منسٹر صحیح صحیح نو 25 پیسے چینی گرانا گرانا شی د کبز مور خبره کوم تا زم بیبی اوسم کل کل خبره کای الله دی روغ لري خبره 25 پیسو باندې دمرا حلا گلا جوړا شو چې ایوب خان دې ته مجبور شو هو چې نا او یو سټوډنټ او خدای دې وبخي زم شوکت علی خان د د کلاس فیلو د نوخار دلته په خاور جنا پارک کې جلسہ وا ایوب خان راغله نو اخ پر ڈس کولو کوشش کړه او کس دا سی اغوا نو اغ هلا ګل کې یو سټوډنټ مړ شو دی ویری نیکسٹ ڈے بلکې نه اغش پا ایوب خان ویل چې بس ما باندې د قوم اعتماد نشته زنه قوم اعتماد نشته اوس خو ګوري زرګونو خلق مری بالکل نه مسم ندی سند کې وګوري ها بالکل کې بي کې وګوري دا پرونه واقع چې کومه ده جی بالکل یعنی حوالات کې یو عالق یعنی نه پغلې کې نه ولې شوې ده بالکل نه پاغ کې نه ولې شوې ده خالی په جګړ کې چې ته مالک کې خپل بازار کې سره جګړه کړی دا هغه نه ولې شوې ده نو هغه سهار بولی زه تا ویم چې لکه ماشوم یا هغه لکه بیا د نیو جنریشن خبره ده چې زموږ نوی زلمی کول دی هغه دې ته ولې مجبوره کیږي چې هغه مطلب خودکشي کوي د مور پلار څومره په دې کې کردار دی مور پلار بچې مطلب کې دومره تاسو دغه ساتي چې لکه هغه بچې په نس خبره باندې دا خپل مور پلار تم دړکی ورکوي چې زموږ خوشي حکم ځان به ملکم او مور په دې خبره باندې خوشحالي کې زیاتې مې دمه داسې لیدلې دي ډېرې بخنه سره زیاتې مې دمه داسې لیدلې دي چې هغه د خپل بچو په ډېرو حرکتونو باندې پردې اچي
غلط حرکتو کی غلط حرکتو کی نوای چې پلان کې ډیر فخر سره بیا وای چې پلان کې خونن داس چل کړه دې ودن داس یو داس غوسه شوه خپل ماشوم لک کول ډاون کول دا د مور کار دی دا د پلار کار دی کپدی کې میڈیا یا پدی کې پولیس فورس یا پدی کې فوج یا پدی کې سوکم مطلب کې مونږه زمونږه بچی چې کم دی هغه هایپر کیږي یا هغه ته خلار خي نو پکار دا چې مونږ خپل بچی په کور کې پوي کوچ بچی ته موټر سایکل چلے بازار ته ځي سودا راوړي چا سره ملاويږي نو کم از کم لک شانتی کول ڈاؤن پکار دے کہ دن نمو گتا پویا کہ ان باہر پولیس ہم ستازی موار دے باہر فوج ہم ستازی موار دے باہر ٹریفک پولیس والا ہم ستازی موار دے تب داغی گریوان تلاس نہ چاہیے کہ اگئی تا تا خلار خائی سو کم داسی نیدی چلک آگئی بس بدا لار خائی کہ اگئی تا تا خلار خائی نو پاگئی بان تا تا پکار دے چلک ان تا کتو کول ڈاؤن شلک ماشون بولی دیتا مجبور شا چی آگا پخپل حوالات کے پخپل خودکشو کرا وجہ سوا وجہ داوا چی مطلب دا مور پلار آگا تربیت چکم دے خبر سندھ کے ہو پنجاب ریموٹ ایریا کے ہو یو کس راغلے دے وادق وہ آگا دلہا کرنا گبرو جوان سے اخبان ڈزے اکڑے مڑے کو ماں جسم الگ اسٹوری فالو کھڑا نو اگے کی دا خبر شوی دا چی دا جینے دے پارا دے آلک مور پا خپلا بچی تیلو فی دا بزد تالا کوم دا بزد تالا کوم دا بزد تالا کوم نو جنو دل چاہتا وعد شوا آگا ہاں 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 لو دا دا نو کڑر چی خدا چی تے دل وعد کھائے نو لارا شا رشتہ وگوارا کنا رشتہ نو دا غصی شوی بس ازوے دماغو کے آگا مائی سیت داسی جوڑ شو آو دونا کینا والا چھے سما لگے رشتہ بلزی کے تیش و زوہ رالو چھے یار موری تا ہو ماتا دا ویلیو پلارا تام ماتا ویلیو چھے دا با مون کبو دوی جو رت دشتا آگویو تای مڑا رکے کار بلا جینے با دا لوگو بلا با گور خود ماشوم خو آگا آگا خبر آگا سر ویشی وا آگا خبر آگا کی دا ولا او بیا چھے دا ظلمے سما نکاح پارا راغ لو بارات رالو راغ ہے وطا ادرے دو اغل ته دزې په وکړه خپل هم گرفتار شو تخته دغه په دې کې څومره ډېر زیاتې زندګۍ تباه شوې مطلب یو خو چې چا دز کو دغه زندګۍ تباه شوه اخ خلل کو ژوند دې زندګۍ تباه شوه بالکل بل چې کوم مرش دغه زندګۍ خو تباه شوه هبل چې کوم جنې دا او هو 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 هغه خو دغه درې زندګۍ ان تباه شي او بیا دې درې زندګۍ ان سره د دې زلمی مور پلار هم د جنې مور پلار هم او چې چا مرګ کړي دغه مور پلار هم لکه دا درې فیملیز چې کوم دي بالکل ابل زموں گورا معاشرے کے دا تو ہم پرستی ڈیرا دا اب اس بھائی مڑا دا جی نے خو منحوسا دا ہاں نکاح پا ورزی جی دا خاون وشتل ہے بالکل ٹارچر شو مطلب کہ ہاں بس ختم شو بالکل بالکل یا بو آغا کس وسا روا دا کئی چی چا تا سوک جی نے نور کئی آب و تا غاڑا کئی دا آب و تا غاڑا کئی دی یا بیا سوک دا غفی چی دا چا زوی نی یا بس دا فی چی کون یا بس دا فی چی مطلب لکا دا غیبانی چی لکا آغا خرشتا یا خ خلق په پاری جنې باندې من راځي لکه دا درې فیملی ان تباہ شو په دې وجه باندې نو چرته چرته از چې دا خبر کوم نو چرته چرته هم چې دې کې چرته هم مور انوالو ده بالکل لکه د مور کردار ډیر زیات دی د بچی په لویدو کې یا د لور په لویدو کې د بچو په تربیت کې چرته مور نه غفلت شي او هغه غفلت چې کوم دی هغه بیا لکه ما بیګم دا سوچ کو ټول شپه لکه ما نه قتل نه مې ویډیوز قتل نه مې سوم قتل ما ته بیا بیا زما هسبند وی زما بچو چې راشه دا ویډیو وګوره څنګه پانسی او فلانه غرس چون کې رال په میډیا باندې دم بالکل ما یې زنه ګورم زما چون کې سبا شو دا بیا بیا خوب نه راځي خو دا غینه په وجود مال بیګا خوب نه راته او ما دا سوچ کو چې لکه یو مور نه هم یاشته یو بچی په خپل خېټه باندې وګرځي بیا غي تا غپن یا پل پن یا پل مطلب هغه تا ګرځي دل مزدکی کلمه مزدکی چې کله هغه بابا وای غپ نور خوشاله شي چې کله بیبي وای غدا غینه زیاته خوشاله شي ما مور لکه یو خبر چې زکی بیا غ ماشوم لا د دیار له سوال سوال شو نی چې غمرش لکه دا د یو مور د پاره مې چې دا بنن د شپې منو د کیږي د دې ژوندوم تباشه بالکل هغه بالکل لکه هغه مور بالکل ختم شو چې د یو بچی د ځوان بچی جنازه د مور مخې ته پرتای دا ډېر زیات الله تعالی دې د بچو غم یو مور پلار ته نه خي او بهر زمونږه مقصد هم دا دی زمونږه د شو هم مقصد دا دی چې لکه زمونږ نیو جنریشن کم خو روان دی زمونږه اولډ جنریشن مونږ سکړي دي او زمونږه خبرې زمونږه بچی منی نه منی که نه منی نو ولې نه منی کم ځای کې مونږ نه یا مور نه یا پلار نه یا نیکه نه یا تره نه چا نه څه داسې څه غلطي شوې ده څه شی پاتې شوی دی یا زمونږ تربیت کې څه کمی راغلی دی
چې هغه ماشومان نن راځي او هغه ماشومان مونږ ته ودرېږي چې نه مور ته غلط دی، زما دا پلار هم غلط دی، زما دا ورور هم غلط دی، زما نیکه هم غلطه خبره کوي، زه چې کم یم نو زه ټیک یم. صحیح خبره ده چې نن مطلب کې دا نیو جنریشن دی، مونږ سره فیسلټیز شته دی، مونږ مخ په وړاندې روان یو، زموږ زلمي د خیر سره انټیلیجنټ دي، زموږ زلمي چې کوم دي نو هوښیاران دي، زموږ زلمي هر یو څیز ته لاس مچوي، کامیاب هم دي ډېر زیات، د زلمو ریشو هم زیاته ده، هر څه ډېر زیات دي، خو چرته چرته څه نا څه کمی بیا هم زموږ په نوي زلمي کې شته، جذباتي شارټ کټیان، دولت په شارټ کټ طریقه باندې، کامیابی په شارټ کټ طریقه باندې، یو ځای ته رسیدل په شارټ کټ طریقه باندې، او دغه شارټ کټ طریقه چې کومه ده دا څوک خي، دا د دې ذمہوار صرف او صرف خپل مور پلار دي. بالکل خپل مور پلار ته به دا نه وایي خپل بچي ته چې زما بچی راغلی دی د کور نه، زما بچی چېرته نه ماښام نه رالی، ماسخوتن رالی، کور ته رالی، یا هغه تللی دی د کور نه، هغه چې ځي نو ته ته نه تپوس نه کوې چې زما بچی کم ځای ته ځي، په ماسخوتن باندې بچی ولي ځي، بیا د شپې هغه ولې لیټ راځي، که هغه لیټ راځي نو تا هغه نه ولې تپوس نه کوې چې ته چا سره وې، ستا ملګري څوک دي، په ملګرو باندې لږ شانتي کره کتنه ولې مور پلار نه کوي، بچی دې راشي بیټک کې کور کې کمره کې روم کې چرته هم، خو کم از کم د بچو په ملګرو باندې هم لږ شانتي دغه نظر اچول پکار چې دا کوم خاندان سره دي، څوک دي، چا سره زما بچی کینی، دا پکار دي. شال می ورما یو پروگرام کې اولم دا خبره کړی و چې زمون پلار یو عادت و چې زمون کلاس فیلو یا څوک برازل کنه بیٹک کې وون کې نه و و دې برازل. السلام علیکم، هری و نبه ته پوسو کړو بچیا ته څنګه ته څنګه ته سټڈیز دې چرته، بیا ویل ښه بچی تاسو کې نه ګپ لګوي، زه دنه لاړم، زه نو په ما به ډېر بد لګېده، ما وګوره پلار ته مې وګوره، یو یو نه بیا هر هر اتوار ته دی دا تپوسونه کوي چې هغه سټڈی دی چېرته ورسوله. خو نن زه سوچ کوم چې هغه خو ایکچولي زما هغې سوسایټي ته کتل، بالکل، چې کوم رنګ هلکانو سره زه کښېنم یا ناسته پاسته ده کنه، نو اوس هغه چیک نشته په بچو باندې، هغه په نیٹ باندې دا زه خو شکر باسم دا ټک ټاک چې ختم شو کنه، دې کې زموږ نوې کل کریکٹر لیکل ډېر تباشو، بالکل ډېر تباشو ویلې کنه، بیا ځکه چې موږ سم خبره خو ته نه نالو، هغه غلط غلط دروغ ته هغه موږ خپلو، بالکل. او شازما زه به یو خاص کوم چې دې ناول چې تاسو بریک ته ځئ یا منځو کنه، زه به خپل ویورس ته یو سوال کوم چې زمان وسوي چې دا برېښنا ریحان ډېر کریټیکل کنډیشن کې دا د آر ایم آی آی سی یو کې پرته ده، بس اوس هغې ته صرف د دعاګانو ضرورت دی، الله دې تاسو د دې دعاګانو اجر در کړي، او هغې د پاره د صحت یابی د پاره ضرور تاسو دعا کوئ. بالکل جی، الله تعالی دې غیله عمر جن ورکی، الله تعالی دې غیله صحت ورکی، او زه خدای نه مخکې ماوي چې د بچی غم دې خدای پاک مور پلار ته نخای جی، دا ډېر زیاته ګران خبره. بالکل بالکل جی، د بچی غم چې کوم دې دا دې خدای یو مور پلار ته نخای. مونږه بریک ته ځو، د بریک وینا شوې ده کنه؟ شوې نو به الله رسول، بس مونږ سره چې څومره هم وخت، مونږ به صرف دا خبره کوو چې لکه زمونږ زلمی کول زمونږ نوې کول، مونږ چې کوم مېلمانو راغاړو، د مونږ کوشش هم دا وي، د خیبر هڅه دا ده زمونږ د مشرانو، زمونږ د پروډوسرانو، زمونږ د کیمرامینانو، زمونږ څومره هم عمله ده، زمونږ مقصد هم دا دی چې پښتنو کې یو اویرنس پیدا کول، یو پوهه پیدا کول، بیا زمونږ ماشومان چې کوم دي هغه لږ جذباتي هم دي، پښتانه لږ زیات غصهناک هم دي، هغه لږ زیات مطلب چې څنګه میلمه دوسته دي، څنګه خدای حسن ورکړی دی، څنګه خدای اخلاق ورکړی دی، څنګه خدای بلمه دوستۍ غزړه ورکړی دی، همدا کسې ول جذباتیت هم زیات ورکړی دی، لږ شانتي د خپل بچو، لږ شانتي د خپل بچو هغه قتل، د خپل بچو هغه ناسته، هغه وخت کم وخت چې دا بچی د سوار لسونه تر لسو شلو کالو پورې دا ډېر زیات کریټیکل ټایم وي بچی باندې، په دې کې جذباتیت دومره ډېر زیاتی کنه، د کور نه وتل، خودکشی کول، دا سیزونه چې کوم دي دا لږ را کنټرول کړو، دا زمونږ په دې صبح کې، زه په دې زمونږ په دې صبح کې زیات شي دي، بالکل ما چې څومره سوچ کړی په دې کې زیات، خاص کر زمونږ چې کومې غریزه علاقې دي پاره کې لکه سواد کا زواخلم، هغه ځای کې ډېر دي، اول خدا دی ګولې خوړل، هغه باندې خودکشی کول یا پانسی اچول یا مطلب تماچی باندې ډس کول، نو اول په کور کې دا سیزونه نه دي پکار، اول پکار نه دي چې دا په کور کې، بل دای چې د مور پلار رویه د خپل بچی سره لگا لږه شانتي نرمه پکار ده، ځکه چې زموږ د نن بچی چې کوم دی هغه لږ جذباتي دی، بیا موږ خپل بچی د فیسلټی زیات ورکړي دي، موږ خپل بچی ته هر څه مخامخ کړي دي، موږ سره بس شی نو موږ به وي نشته، خو د نن بچی سره هغه د نشواله خبره نشته،
او چې توای نشته نو بچی روانيږي واه وای چې دا هر ځینې رانه هر چته نه بس راړې با دا هم زمونږ د تربيت یو حصہ ده نو لګ د مور پلار د پاره بارل مونږ ملمانو راغوختي دي ملانو سره به هم خبرې ترې کو او خپل زلمو سره به هم خبرې کو خپل مشران سره به هم خبرې ترې کو وړ شانتي د مالو تاسو چې تمزای مونږ بیا راځو جی یو ځلی بیا تاسو ته هر کلی وایو خبر سهار پروګرام کې خبرې موږ کولې د نوی جنریشن او د زوړ جنریشن چې کوم زمونږ وو مونږه کمپیریزن کوو دا نه وایو چې مطلب زوړ جنریشن چې کوم هغه ډیر زیات ښه وو هغه ډیر زیات بالکل فروټفل وو دا هم نه وایو او دا هم نه وایو چې مطلب کې اوسنی چې کوم دغه بالکل خراب دی ما خو د شو د بریک نمخ کې ما دا خبره وکړه چې زمونږه نوی زمونږه سمره زلمی کول دی زمونږه پیغلی دی هغه کې ډیر زیات پوتنشل هم شته دی او خيار هم دی ډیر زیات ځان لارې هم لټي ډیر زیات سبق هم ډیر په خطرې کې سره وایي هغه وخت کې بچته په ما بچته په سکول کې بچته فرست سیکنډ ثرد راتلل کنه اوس چې کوم دینو نمبر هم ډیر زیات دی ماشاءالله ډیر ډیر عقلمند هم دی او خياران هم دی خو چرته یو سیس داسې شته چې هغه کې مونږ پاتې یو چې زمونږ زلمی کول چې کوم دی هغه په هغه صحیح لاره باندې روان نه دی دې کې د مور پلار تربیت ورپسې د استاد ورپسې زمونږ سوسایټي بیا ورپسې راځي مطلب خپل هغه ناسته پاسته چې ستا کم ګیدرینګ دی ستا کم استادان دي ستا کم ملګري دي ستا کم فرینډز دي هغه د کلاس فیلو بیل دي د ګوانډیان بیلي سفر کې تا سره کوم خلک ځي هغه بیلي په خپل فیملی کې کزنس چې کوم دی هغه بیلی نه دا چې کوم دی دا لاست کې خیره کې دا راځي بالکل الانکه جون تاسو ډیر زیات خپل فرینډ سره تیریږي اچھا خلک ګور لکه ما داس داس خلک لیدلی دي چې هغه د فرینډ د پاره واده نه دی کړی ډیر خلک ما داس لیدلی دي چې د فرینډ د پاره د دوستانو د پاره هغه خپل زندگی په داول لګول هغه واده نه دی کړی چې کنه زه مدون مونږ وکړو نو مونږ به د فرینډ دی ګیدر نه جدا شو خو هغه فرینډز وی لکه فرندز چې کوم دي نغم چې بیا سوکی کنه لکه دا فرندز چې تا به غلط صحیح لار نه غلطه لار باندې اړي بارل مونږ به خبره تر کو او د دې لپاره بیا مونږ نن خولي درانه خواګه ملمانه خپل سټوډیو ته راغوښتي دي نه سي بری سره مونږ خبرې کو زمونږ کوشش دا وي چې مونږ هغه خلک دلته راوغواړو کم خلک چې واقعیتا معاشره کې دا غي رول روزانه مطلب کې نیو جنریشن مونږ راغواړو مونږ اولډ هم مونږ دانه وای چې مونږ داسې تاسو لا باباګان راوغوښتي چې به خبرې کوي خو دور دي چې لکه دا غید لاندې مطلب دا غیم سټوډنټان دي سمر سټوډنټان غی لوي کړی دي سمر سټوډنټان غی تلی دي سمر سټوډنټان چې کوم دی هغه مطلب دا غی سمر سټوډنټان چې کوم دی غی کم کوم شوبو با سره دي کم کم ځای کې غی کامیاب دي او اوسم چې غی خپل سټوډنټان ته ګوري نو هغه سم احساسې چې لکه دا غی دغه سره احساسات سوي نو موږ سره دا وخت ناشته ډاکټر شبیر احمد کاکا خیل صاحب زه هغه ته پروفیسر صاحب ته سلام کوم السلام علیکم جی وعلیکم السلام هر کله تاسو ته ډیر ډیر مننه ډیر مهرباني جی تاسو دراته خوشاله پروفیسر صاحب خبرې ترې وکاو جی جی بالکل ټاپک هم ډیر زیات خولې دي چونکه اټ ټایم ز زوی هم يم او پلار هم يم ماشاءالله نو درې می بچی دي ماشاءالله مو پلار می شکر الحمدلله حیات دي دوانه جوړ دي الله دې لري جی او ټاپک هم ډیر زبردست دی او پدې کې چې مونږ خو خپل والد صاحب کتل دي چې کوم تاسو وای کنه هغه جنریشن بدل دي دا مونږ پکې دا سه امبیډډ ټایپ جنریشن یو منځومانه جی نو مونږ خپل ځین کې زو ایم زم خو دوان ایکستریم باندې ایکسپیرینس تا بالکل یو هغه مشران بالکل جی سره مونږ لوشي یو اولیا وې ما چې هغه ډیر نه کان بالکل زمونږ په اړه بالکل او اوس چې مونږ یو مونږ پکې دا سه ترانزیشن سټیټ کې یو بیا دا چې کوم نوې نسل دی نو دا مطلب
دا بالکل بالکل جی الکترونک نسل بالکل جی بالکل جی بہرحال دنیوی نسل خبر کیگی نو پنیوی نسل کی مون سرا مطلب کہ زبدا زدا وے مچ کمون گد معاشرہ گورو پ معاشرہ کی ډیر خلک داسی دی چی هغه وای چې مونږ د سنا سو کو ډیر خلک ډاکټر جوړیږي انجینیر جوړیږي کمپیوټر سایټ ته دی جج وکیل د مختلف دار چ خپل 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 رائے ډیر ماشومان دنن چې زه ګورم هغه ډیر زیات دغه کی چی غي جرنالیزم لخته ډیر زیات د ډیرو خلکو ډیر جرنالیزم لخته نیت سی دغه هغه وای چې مونږ لا شوم جرنالستان جوړ شو مونږ دنیا ته د دنیا خ او بد پډاګه کو ځکه ته جرنالیزم او د جرنالیست دغه دغه چی هغه خ اړه هم دنیا ته وخی او بد اړه هم دنیا ته وخی چې په دنیا کې څه کیږي په معاشره کې څه کیږي په خپل ځان کې زما سدي نور کې سدي معاشره په یو خ دغه باندې سوسایټی ته معاشري ته خودل چې لکه دا کیږي دی کې هغه ته وای جرنالیست نو موږ سره زمونږ ډیر خ نیو چې کوم نیو جنریشن دی هغه وای چې زه فری لانسر یم جوړیږي لګیا دا سي امین الله موږ سره ناشته امین الله روغانی السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو څنګه یې الحمدلله خیر ز ډیر هر کلی مم تاسو ته جی قدرمند شي ډیر زیات مننه تاسو را لې تایم مو بس او تاسو غون ته کې خلکو ته موږ سترګې پلاریو چې تاسو غون ته خلک پرازي او تاسو غون ته خلک چې کوم دی غو بدا معاشره چې کوم دا دا به سمې نو ربم سمېګلې پروفیسور سی خبره کوله چې ز اټ ا ټایم پلارم يم یا او استادم يم د کې شک نشته خبره ده سیده معشوم چکم پر زما سٹڈی دا کنه نو خمشر په سوسایټی کې همیشا اغا پاتشوي چکم نصیحت کم او خپل عمل سره اغا معشومان تربیت وی کنه لکه نن سبب زتا ستو ویم کنه سی فور ایگزامپل ما سره راوند د کلاک موبایل وی زناستم خو ما سره بچی ناسی خپل او زغه تم چې زوی مړار وخت موبایل مګورم او لوري ار وخت مګور سترګې به خرابې نو یقینو کې لیکل در کوم اغا باندې دې خبر ایس سر نه کوي ز عادی ته وګور چې زما د بابا سره کوي بالکل کنه نو پدې کې با یو انسان خپل یو رول ماډل وي کنه بل زمونږ نن سبا نمونه چې ماشومان څنګه چې نن سبا د مشرانو ګلې دي زیات تر کنه ټولو ګلې دي د لایف د ماشوم د اوونه لس کالو پورې دا ډېر امپورټنت دی وو کال سٹارٹ او دا ور پسې لسم کال پر ډېر زیات امپورټنت دی زمونږه سوسایټی کې مسله سره هغه ویسټرن کلچر لګزان سره یوړلو پلارم نوکری کوي نو مورم نوکری کوي ټایم ماشوم لور کول نشي چې کله زی یو یو نیا کری پری دی بل بل نیا کری پری دی ا د جون ا چکم لس کال وی چې هغه داسې تربیت چې مور پلار ته وګوري او غوی نه سزده کی اخو دا غ لاړل لاړل تاسو دا کوي کنه بالکل دغه دوران کې هغه ځان سره اوساتی او دی دا ګوري چې زما دا مور او پلار سر ډو اینڈ ډونټ سانتی خې دي دانه چې مازیګر ما خام را لومات وي چې بچیا دا بکی او دا بنه کې په دې خو ماشوم نه اگې ماشوم کده سری وی نو دا چلتا پیرتا د لپاره یو رول ماډل دی کنه چې هغه ماشوم لا ټایم نه ورکي نو ماشوم به اتوماتیکلی دا هغه هغه بیک گراوند ته بزی فرستریشن بزیاتی کی زیاتی کی زیاتی کی بیا چې کله دی ځوان شي دغه وخت کې مور پلار ګیلی شروع کی خو دغه وخت کې دا ګیلی چې دی کنه دا هغه افټر شاکس دی دا اګنورنس چې هغه طرف ته تللی دی نو زمونږ ټول لغت مسله دا مونږ دوان کلچر پرې خو دی ټول نه پہله خو زمونږ کلچر از مسلم مسلمانی دا په هغه کې هم تاسو ګورئ کنه نو هغه کې مور پلار ته چرتم دا ندی شو شو چې ته بچی تکینو نصیحتونه ورته کوا بالکل اخ وای بس ماشوم ته څنګه صبر ته نه وو هغه بچا ته سوي هغه خو بچا ته نه کې مون خدل ته اسکینو په ګنټو ګنټو نصیحت کو هغه ته بچاو دا څنګه کوم بس ما ته ګوره تاسو ګوره کنه هغه خود نه سوا نو هغه به ویل شو زه به تاسو باندې نه زه به ځان یاد کوم زه خو چاته نشم ویل چې ما ته ګوره کنه هر انسان ته پر زما پرسنلټی کې دا شارټ کمینز دی زه صحیح ټایم نور کوم موبایل یوز امونګا زیات دی ٹھیک شو مونږه ما شومان ته اغه نه ټایم نشو ورکول هارډلی ګینټا یونی مدو ګینټي اذان د دنیا په کارونو کې دونا زیات ان خلول دی بالکل از پیرن به زدا ضرور وي چې زه به سبا ریګریټ کوم سبب یو سټیج داس راځ مطلب دا کنه په ائیډیل سوچونه نه دی پکا چې زه بچی له ټایم نور کوم سبب از لاس کاله په زداوینم زما بچي او ما سره نه کی ابه او دا وای کنه چې مال مال هتا ټو ټایم نو راکړي کله زما ټایم وخت او وخت مال تا ټایم نو راکړي بل دا دې ګور مم خو بچي نن سبا خو نرسری او دا غو کې هم شو کنه اغه ایج کې ال تا کوچ کوم ایج کې خت دې مور
ریٹ ضرورت دیکھتے ہیں حوالہ کو خالہ ہوتا حوالہ بے چھے معشوم لگ اگ ایک تراشی 7 to 10 years اگی کے منگ سکو چھے سکول نہ چھے راضی نو بیا ٹیوشن سینٹر تا ہوگی ہمیشہ مبتہ ہم معشوم آل طرح بے چھے واپس راضی بے منگ بھائیو چھے یارا دا دیر ستڑی بس پریک دا لگا آرام تا مو پریک دکھنا نو اگا اگنورنس چھے دے اگر یو خلا کریٹ کئی لگیا دے بچو او دے مور پلار تن منزا نہ کز کا خپل دور واخ لما یعنی مون پلار بو بالکل دغا سے بیہیویئر او مون سرا تے ہی واز اے ویری گڈ فرینڈ ایگزیکٹلی بائی پروفیشن ہی واز اے ٹیچر او ہی واز اے ویری گڈ فرینڈ مله مون بو سرا گپم لگول ما تا ننم یادی چ کلا بو دی مون میتھس پر چوا کنا نو ټول ورځ به سبق را باندې ویل ویل بیا به مشر ورته ویل زما چې به دوی بوزه فلم په وګوره هغه زمانہ کې فلم یو انټرټینمنت وګوره انټرټینمنت بالکل نو ورور نو تل دی بابا ته سکه نه گیا دا سبا امتحان دی میچ پر چا دا د فلم میتھمیټیشن نو دوه ته وی چې وای هی نیډز فریشنس لوګون دې مایند فریش کړه دا زمانہ کې نو ټي وی دا یو سینما وکړه چھے آلتا بو خلق لارل اس کو ہر لاس کے چھے دا سینما پراتا اس کو فیسلیٹی زر سکو کشتا آجی فیسلیٹی سے دی آگا شوال کرنا بلکل نو آگے وہ مونگتا دونا حوصلہ راکڑا چھے عزت آس نشوئے لے چھے ما اخپلو بچو سارا ہم اگر رویہ ای خیوا کو اللہ انہیں نیگٹیو لارل بلکل جی امین ناس دے مونگ سارا زبد امین ندا دا غکوم چھے لکا سر سنگا خبر اوکلا پروفیسر سے بھوم خبر اوکلا چی مطلب هغه وخت کې دومره ډېر زیات فیسلټیز نو خلکو به صرف د مور پلار سترګو ته کتل نن فیسلټیز ډېر دي زموږ بچو سره جی جی خو زموږ بچی د هغې فیسلټیز نه لږ غلطه فایده اخلي همداسې ده بالکل جی څنګه چې ډاکټر صاحب دلی خبره وکړله چې آیا والدین چې هغه وخت کې کومه وو نو د والدینو خبره به منل کېدله بچی به چې کومه وو نو هغه به تربیت کېدلو زه به دی حوالی سره وایم کنن سبا زمونږ کوم ینګ جنریشن دی هغه چې کوم غلط سایډ ته ځي منفی اثرات پاغه باندې سوسایټي دی نو آی تھنک سو دلته کې د ټولو نه غټ چې کوم کردار دی دا د والدینو دی والدین چې کوم دی هلته دومره گیپ دی د والدینو بچو په میس کې چې هغه د هغو تربیت نشي کولی اور د بچی باندې د والدینو اثر د ټولو نه سیوا وي لکه حدیث مبارک دی کلو مولدین یولدو علی فطرۃ الاسلامی فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه یعنی کہ بائی نیچر بائی اگر انسان یا معشوم چکمہ پیدا کی کنا داغا فطرت چکمہ وی نو آغا سلیم الفطرت وی یو بچے وی آغا سلیم الفطرت وی خو بیا چی آغا کوم سوسائٹی کے پیدا شی نو آغا سوسائٹی اثرات پاغ بانے رازی دا آغا نا بیا یہودی جوڑی گی نصرانی تی جوڑی گی مجوسی تی جوڑی گی نو سیم ایز دا کیس دلتم دائی لکه څنګه چې بچی مور پلار وی هغه شان بیا بچی لکه پښتو کې موږ مطلب کوو چې څنګه جرنده هغه شانې دوړه دوړه نو چې مور پلار څه کوي نو هم هغه سیزونو ته هغه چې کومه ریفلیکشن دی نو اته بچی ګوري هم هغه سیزونه نیسی اوس بیا ټیکنالوژي دور دی نو ټیکنالوژي چې راغله لای نو هغه دومره گیپ کریئیټ کړلو لکه سرجی دلی خبر وکړه چې را موبایل کې ګوتی وهی دا دی هغه دی پلا دا ډنګې دا نو اول خو مور پلار هغه کار کوي مور پلار سره اینی ټایم موبایل ور سره وی موبایل کې بیزی وی نو اغه نه نوزګاریږي اغه نه فارغيږي چې بچی ته ټایم ورکي بیا غلطی دلته مونږ ادا کوو چې آیا مونږ بچی ته موبایل ورکو او بیا چیک ان بیلنس نه وی چیکن بیلنس نه وی مین خبر دا دی بچی ته چې څنګه پروفیسر صاحب خبر ورکړي چې مور پلار چې کوم دی نو اغه دواړه جاب کوي نو چیکن بیلنس به تاسو ټایم ساتي دا هم دکنه اچھا اوس خبردار چې ضروری نه دی چې هر یو مور پلار چې کومه دی جاب کوي که موږ وګورو کومه مور جاب لیس مور پلار دی په کور باندې دی هم هغه بچی د ټولو نه زیات بګړاو دی ایز کمپیر ټو چې کومه جاب باندې دی خلکو صحیح ده نو خبره داره چې آیا زمونږ چې کومه مور پلار دی نو د هغو اثرات په موږ سیوا دی نو آیا یو سیس کومن ټیکو یو بچی ټیکو کنه نو په خپل نه ټیکيږي اته تربیت ضرورت وي د اسمان نه ورته داسي وحي یا سنه راځي مین کردار دا باندې د کور وی آیا چیکن بیلنس ساتي زما بچي سار چرتزي غرمه چرتزي مسپخي چرتزي مخام چرتزي اغه چکما مخکینه په خوانه ټایم وکنه کی کوم ګورونو د پوسو بای کوله
زما زداسی زما خودم را ایج نه ده زما خو ایکسپیرینس دومره نشته خو بهرحال یعنی کې 2007 2008 خواوشا چې موبایل ډیر کم کوزو ساده موبایل و یوز کولو هغه ټایم کې موږ ته موبایل نه پریښودلو موږ چکور نه وتلو ایون نو موږ به تپوس کولو چرته تلای وي اور هغه چکومه موږ بهر ته برالو واپس برالو نو موږ نه به تپو پوښتنه کولی ډیفرنٹ کوشچنې به کولی چې تلی چرته وي چا سره تلای وي گیم لتا لے کنا اسٹڈی لتا لے نو ڈفرنٹ چکن بیلنس ہو بیا چی موبائل کلا راغ لے 2015 آن ورڈ نو اگر چکن بیلنس چکم دے گیپ چکم دے کریٹ کے دو چکن بیلنس ختم دلو نو اس دا تپوس منگ سوک نہ کئی صرف دا ہوا یو ایون منگ کور تپوس ہم نہ کہو سو بولی منگ پتہ نہیں چاسم سوک تپوس نہ کئی مور پلار تپوس نہ کئی بس منگا اوارا گردی بنی سڑے گرزی کنا نو غیر ختم شلی یار ختم امین اللہ خان مطلب زما یو سوال خون دے اچھا وہ تاسو سوال په نظر واخلی بالکل صحیح مطلب دا دے چې مون خو دا بلیم کو لګیا یو کنه کنټینیوسلی چې دا پروگرام شروع شو دے د مور پلار یس یس غلطی دا د مور پلار غلطی دا د مور پلار غلطی دا ور اول خو به ملما یا د بچو دوستان وز د ستار ډرینګ روم ته راتل اچھا نو پلار به مولی دل چې یار دا لګ دے دا د پلان کی زوی دے دا د مالې دے بلې مالې دے د کلاس فیلو دے دا به ارسه معلوم شو اس دوستان رالل پر سوشل میڈیا باندھے بالکل یس ہے نا یو خو اگے ڈیرا تباہی واچ ہونا بلکہ ماں اس تاس بریک نہ اول تاس لانو ہی راغلی چې ماں او شاز میں سر دغه خبره کوله چې زه خو په دا ټیک ټاک باندې ډیر خوشاله یم اچھا حالانکه زمان وسې خپه دی په دې پسې ماشومان چې کوم دی ماشومان خپه دی ماں ته وی بابا او دادا دا سرنګ خبرې کوي لګیا ما له یار شکر دی دینه مې ځان خلاص شو کنه ځکه چې ماشومان چې زی دال لگیا دی خدای پاک ما یس داس ما خپل ګور ته ول مال د ماشومان چرته روان دي ما ته کوي چې ابو زسو وایم زه خو په سټډي شوم اوس والم هم نشم ځکه یو ماشوم 6 کې دا یو 9 کې دا کنه نو دغه هغه هم دا بل د موږ میډیا دې کې ډېر لوی کردار بالکل سر زمونږ لیڈرز دے کے دے لوئے کردار بالکل جی زمونږ دے لیڈر ہم کردار بالکل سر آج بچے چے کم محرومی آگا کے پروت دے ٹرانس کے دے دے مور پلار دے طرف آج ہی بیادا اسیمبلی کے گوری نو وقت ہر مشر دا سے خکاری چی دا با کان ظلم کئی دا روغ بوم وائی چی غلاو کی نو بائی چی نہیں اس نے بھی چوری کی ہے تو اس کو کیوں نہیں پکڑا وہ یار اس کو چھوڑو تا ولزان پیش کا کنا چې تا غلا کړی دا ته وای چې غلې ما نو دا هغه شی نه دی چې زمونږ د نوی کول دماغو کې فساد دی برپا کړی دی سر سر یو خبر کوم جی سٹارٹ ہما پروفیشنل واغستو بنا لیکن چې وی سٹارٹ علی زان نا سٹارٹ والا زان بلیم کا کنا نو اهو ټیک دس غلطی پکې بعد د غم وی د پیرنټس به هم وی یا انٹینشنلی یا ان انٹینشنلی وی دا سی کنا لکه سی فار ایگزامپل کہ یو پیرنٹس ور زما بچی دی یو خو ڈاکٹر انجینئر جو شیدا تو یو یو سٹڈی می کولا دا غیر نہ چھوڑو پ نا وی چت پڈ یا تو کہ یو دی کمیشن افیسر جو شی ات پڈ فرسٹ اگدا سی ٹریٹ کوا سنگ چی یو کمیشن افیسر ٹریٹ کی گی پ سوسائٹی کی صحیح نو دت بدا د پرسنلٹی ہی س جوڑے گی او دی با اٹومیٹیکلی دی با بیا ټول خپل کړه اوړو اغه تدا کی ختم پزان باندې سخت لگا اغه چکل خبر کیږي نو شټ اپ کال ولا مور کوا پری د چ اغه در سره ناس وی کنه او اغه د مشرانو نوم دغه سزده کی لکه موږ اکثر ماشوم راشي به موږ ورته چې اوزا مړه لرشه مشران خبر مشران کې مګن وګوره کوم مخکینی وګوره کنه دوه سه خل د اجرې کانسپټ یو مشرم بده اجرې نه ماشوم نه شاړو بلکہ ابھی بول چی ماشومان شاہ تا کٹولو کی نے چی سزدہ کی کنا زنن سبا چکم دی ما کشرانو نا ٹول زیادہ گیلوی کنا ما سنگ تاستو مونگ پا کیا ٹرانزیشن سٹیٹ کیو دوان ایکسٹریم مو کتا شاید ما بدتمیزی زیادہ شوی دا یہ ماشومان بدتمیزی زیادہ کرد انتہائی بدتمیزا سمارٹ فون دا جی مونگ سارا اپ آگئی کہ چمگا ٹک ٹاک والا خبر ہے چمگا پا ٹک ٹاک بانی سگورو مونگا پا سوشل میڈیا بانی سگورو بس اگا مونگا پل پور کم یوز کو زیرو ٹالرنس زیرو ٹالرنس تا لیکن تا سو یو خبر اوکڑا لکھنا نو زبا دویم چیار دا خو مانا سر چی دی نو آغا مانا مشر دی ٹھیک شو نو زبا دویم چی پا خبرو که بس زر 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 انالیس زکم چی کل پوائنٹس وی ابا زوال میں پریشیر بکم او چی کم لگ معمولی زما دا سمجھ نا بار شی نو زبا دویم چیار دا زما لیک آف ایکسپیرینس دی
دی وخت کې ما د پاره دا ګټیبل پوینټ نری نزب هغه سایلنٹ پاتشم زمونږ سم نسل سګي چې ټول دی ووري چې کم زه کې د لکه داغه په سمج کې نی اوم د خپل ته بتریز نه گئی دک زه کې او دونه بد تمیزی چې لغیو انسان سوچم نشي کولای کنه 14 اگست او ګوري یا هغه ګوري 23 مارت کنه مطلب چې دا ملک دې پاره خو نو آزاد شوه چې تاسو گاڑو باندې پډنډو گاڑی وهي موټر سایکلو سایلنسر باندې یو دا تکلیف مده دې احساس چا سره نشتا ٹارچر کی گم یو یو سختی اغلا پکار دا چیغلا ورکی چی بیدی پا معاشرہ کی پتاو لگی چی یو الک یا یو جنی داکار کڑو یا گاڑے خراب کڑو یا یا اشارہ کراس کڑو یا ایسی کڑو اگر تب دور دور جرمانہ شو نو بل چیغا زیل راضی نے بس سوچ کئی چیغا دا بل بندہ خوش ہو یا رضب الگ دل تک سلو شم شاز ملک ویڈو کی شانتی زب اکسر یو خبر ہے ایٹکول وانم زو جاپان کی ام دا ہوئی دا میڈیا رول خیم دا تکن تاسو شکلو کې الته چې با داسې سو کار شو کنه سه غلط کار بو شو چې ته ما شومان سره براسو دا وی میډیا په داسې انداز سره ریپرزنٹ کنه چې په تا باندې با ویختو درېدل غونی بل باندې شو چې لکه تا خو سر ډیر بربریت دی زمونږ دل تک سره سه دغه ویني او په داسې انداز کې پیش کې چې ته به ایمیجینیشن کې چې واو یار کنه ته به چې هغه بدون ترسکون کې دونه مصالې په واچی بیا بیو سٹیشن والے بل پہ داغی نے مکی چی داغی ویورز جا چی کچر تا دل تا دا سے کیلے شو چی غلط کارے مکا تو کنا او غیر پتا سے انداز کے پریزنٹ کو چی غیر خلق اڑک یر آ چولا دل تا سو گورا دل تا خدا نشتا دا او دا رول دا سدے دیر پارا ہم لکا چکن ٹیل تا پارا ایجنسی شتا کنا تا سو سنگا چی دے زمان خیل پیم را دا کسی اگوی لہم پا کاری کنا چی پا دے بانے صحیح چکن بیلنس آتی دیکھ یو بلاغ دیکھنا لکتا اس دا ٹریفک اگر خبر اکڑا کراچا ہے کہ وہ معشوم ہو ماں خیال کے 12 سال ہو کا 10 سال بچے ہو نو ڈیر قیمتی گاڑ ہے روڈ تراویس سے او دا چکم دغه کار کوي لکه غلط فو تو وایو نو نه دی ویل غلط پکار ولا کد نه دی پکار چې خپل مطلب کې ظلمو سر دا خبرو کوم چې غلط کار کوي چکم غلط کار یا خراب کار کوي نه غبم دغه 12 13 سال ما شو کوي دک واړ دک واړ گاډه چې هغه شو پولیس ونی ولو بچي هم هغه ما ویډیو وایرل شو نو پلارې په خپل بچي باندې دا پردا مجھے تو پتہ نہیں ہے یار کیسے پتہ نہیں ہے تم باپ اتنی قیمتی گاڑی وہ گھر سے لے گیا ہاں ہاں جی جرمانہ شو 5000 کا 1000 روپے پلارے جرمانہ ادا کرا ہاں دو روزوں بعد دوبارہ ویڈیو وائرل شوا آغا معشوم یو ابل گاڑے راوستے دے کور نہ بس اور آوان دے خلقاں مقصد دا دے چھ پہ زب دل تا یو خبر حکومت دے گورنر امیر محمد خان سے خبر حکومت کتا سو پتہ نہ سے یاد بھی یا نہیں ہو دا اقصد ڈیر ہڑتالو نہ شروع شو ڈیر نو دو ویل چھ یا دا سمرا چکم شیطان سٹوڈنٹ دے کر تے دا خرابی کریٹ کئی لگ گیا نو دا دوی مور پلار انوائٹ کی چھ زب چائے وسر یو کپ چائے سکل واڑا ما ماشاءاللہ کنا مائنڈ تو گوری کنا مائنڈ تو گوری کنا نو ہر سڑے خوشحالو خزم خزم میک اپ اکڑو حالانکہ اقبال کیبنٹ کے خزے نہ پرے خود لے آدھے ٹائپ مزاج ہو دیکھ کر نو رال ٹول دہ لانو راغل ہے دہ چی راغلو میاں بشیر آئی جی پولیس ہو جی نو تکی چی یہ لوگ کون ہے تکی سر آپ نے ان کو چائے پہ بلایا میں نے چائے پہ نہیں بلایا سب کو ہاتھ کڑی لگاؤ بند کرو سب بردست اچھا کیوں سر یہ اپنے بچوں کو نہیں سنبھال سکتے تو ہم کیسے سنبھالیں گے ٹولے گرفتار کر حوالات تے واچ وا او ٹولو تے ہوئے سیدھا بچو مور پلار سارا ملاقات ہو کے جو کم بچے راضی مور ام چپل را وی سیدھا پلار ام چ بے غیر تو ستا دل ستا دل جیل کے ناسی بالکل پا آغا و رز ہر صدا سے کام اینڈ کوائٹ فل کرن چے بچو لکلی ورکر سے مونگ بایندہ دا کارنا کو بس مونگ تا معافی ہو گئی ہو دا مور پلار بو شرفاؤ چرتے تھانا والی دلی حوالات کے بند کر کے نا
نو بعض اوقات دغه سے سختی هم پکار بیریئرز پکار سر لکه څنګه تاسو خبر وکړه مین کردار اوندار ای کنه چې منګه خپل بچو ته بیریئرز کیک دو زمنګ مخه ته بیریئرز نشته داسې یا موږ ته داسې لیمټس نه کړی دی چې تاسو دا کوي د مکو ای کنه نو هغه بیریئرز پکار وی ود بیریئرز انسان په ذهن باندې چکل یو سیز نه وی سوار کنه رولز ریګولیشنز وی کله چې یو سیز رولز ریګولیشن تراغله کنه لکه زبتا سره اس یو مثال به د کنټری در کم نور به داسې برادمنټ کې واخلو چې لکه فار ایگزامپل زتا استوا ما پاکستان کې یو ډرایور وی هغه ډرایور دلته ډیری زیاتې غلطیاں نه کوي هم هغه ډرایور دی روزانه پرچا لیکو هغه ډرایور بهر لاړ شي سعودیا کې دوبۍ کې هغه چې کوم دین الته ټیک ټاک وی چرته کال کې بالکل امین موږ په دې باندې خبره کوو ځکه چې بریک لا تاسو خپل خبر یاد ساتئ زه به یاد ساتم تاسو یاد ساتئ چې مطلب موږ په خپل پاکستان کې څنګه یو موږ د خپل پاکستان سمره زموږ سيزونه دی موږ ولې نه فالو کوو ځکه چې موږ ته فیسیلیټیز زیات دي او موږ ته په غلط کار باندې سزا نه ملاويږي اکچوال سزا موږ ته نه ملاويږي کوم چې قانون موږ لره کوي هغه موږ ته نه ملاويږي ځکه زموږ پاکستان هم نن په دې دغه دغه باندې ولاړ دی بالکل صابن په چکی باندې موږ خلک ولاړ یو کنه چې هر یو چیز کې موږ هر یو چیز کې موږ په شا یو وړو وړو کې شانتي دماغ لو د مینه پس بیا راځو بیا تاسو خبرې ترې کوو جی ګران غوتونکو زلی بیا موږ خبر سهار کې تاسو ته هر کلی وي خبر موږ ډیره زیاتې سیریس هم روانې دي او ټاپک چونکه سیریس دی نو لکه په دې باندې لکه سوچ پکار دی موږ لا پکار ریلیټډ حادثات شي او دې سره ریلیټډ حادثات هم شي د درې سالو ورځې شو لکه څنګه چې نیاز سید په پروګرام په شروع کې ویلو چې هفته لگا ګلبړته را شوی د بارل موږ به دواګانې کوو چې الله تعالی زموږ راتلونکي وخت او راتلونکي جنریشن چې کوم دی هغه ډیر کامیاب کی الله زموږ لارې کامیابی دی او الله دې عمر پلار کامیابی چې خپل بچي خپل جون باندې کامیاب وینی دا د مور پلار کامیابی دی ادروایز بچي راوړل او معاشره ته داخل چې دا زما زوی دا نه ده معاشره ته داخل چې زما بچي ما راوند مور هغه له ما خته طبیعت مو کوغه ما کامیاب مو کو الله مور پلار سو ریوارد او ایوارډ غستې شي از خو خلک هغه د صدیق اکبر سپ د خدای بخي هغه به چې د نیبه سه خلک پیدا کیږي او سه خلک کیږي نیبه د چې څوک وایي پلان کی زوی پیدا شوه د دې مطلب دا چې هغه سوګ دی او پلان کې زوی شوی دن بس هغه زوی شوی دن دنیا کې ډیر کیږي بس دای چې لکه خپل ماشومان پیدا کوي هغه له خطر بیا تور کوي ځکه امین الله خبره کوله امین الله چې مطلب موږ دلته کې کوم ډرایوینګ کو او دلته کې کوم دغه کوم نوغه پاکستان سره زموږ مینه نشته جی الانکه دلته موږ آزاد یو او چې موږ بهر لاړ شو اک ډرایور به هغه به دغه غزه قانون فالو کوي خود دې ځای غي نه کوي بالکل هم دا سیدا کله چې موږ ته رولز ریګولیشن بیریئرز مخ ته کې خو دې شنو خبره زموږ مایند ته راشي هغه موږ په غوږ باره کې موږ سوچ شروع کوو یو انګلیش رائټر دی هغه لیکي چې واچ یور ثاٹس دے بیکم یور ورډز واچ یور ورډز دے بیکم یور ایکشنز واچ یور ایکشنز دے بیکم یور هابټس اینڈ واچ یور هابټس دے بیکم یور ډیسټینی نو کله چې هغه سیس باره کې موږ سوچ کوو هغه زمونږ په خوله راځي بیا هغه زمونږ یو عمل کو بیا هغه زم عادت جوړيږي چې کله ستا ثاٹس چې کومي هغه نیگیټیو وي نو ستا ډیفینیټلی ستا چې کومه ډیسټینیشن دی ستا چې کومه منزل مقصود دی نو هغه خراب سایډ ته ځي چې کومه ته پوزېټیو رولز ریګولیشن پالو کې او پوزېټیو سیزونه ته مایند کې راولې نو هغه ستا ایکشنز اینڈ هابټس ته چینج کیږي او هغه ایکشن هابټس چې کومه ته بس تا چې کومه ګول دی هغه ته اچیو کې یا ډیسټینیشن دی هغه تر سره پوزېټیولی نو دغه سیز دی چې کله سیزونه موږ پازیټیو سیزونه مخې ته بیریئرز داسې کیک دو چې د هغې نه زمونږ خلک نیگیټیو سایډ ته نشي تللی نو بیا هغه باره کې به موږ سوچ کوو هغه اکشنز موږ اخلو او هغه شان به زمونږ چې کومه ګول دی کومه ویژن دی که نه کومه ویژن نو هغه به موږ څه کوو اچیو کوو پازیټیولی نو مین خبره دغه ده مین خبره دغه ده بالکل او په دې باندې موږ ډېر زیات کم سوچ کوو زمونږ سوچونه په دې باندې ډېر زیات کم دي که چېرې ما د خپل ځان نه اول شروعات وکړه جی جی که زه ډرایوینګ کوم او زه زما سره بچی ناسته یا زما سره لور ناسته ده یا ما سره چم ګوان یا زما رواره لیور دی څوک ما سره ناسته نو که زه رش ډرایوینګ کوم یا زه په اشاره باندې نو درېږم یا زه مطلب قانون ماتوم نه دی مطلب دا چې غیبو چې زما مور هم داسې کړو چاچی مامی هم داسې کړو بس زه هم داسې کوم که چېرې زه لږ ته په خپل کور کې سمه یم
زه خپل کور کې زما هبیټ داسې دی چې زه چغې نه وهم، زه بې دغه ماشومان ته غوسه کېږم. نن زمونږ ماشوم به موجبوي، زمونږ مور خو دومره کول ده، هغې هغه دا دغه کوي، نو لکه مونږ لم پکار دي چې لکه مونږ هم داسې یو. که نه زه په خپل کور کې داسې یم، نو زما بچی به زما نه اخلي، هغه زما نه هغه دغه زده کړه کوي که نه. بیا مونږ که دې ته وګورو، لکه څنګه چې تاسو هم دا خبره وکړه چې مونږ مطلب یو تربیتي دغه په خپل کور کې هم سټارټ کړو، د نن د ماشوم دپاره، د پخوا د ماشوم دپاره دا عادت ځکه نو که ډېر خلک ما نه دا سوال به هم کوي چې لکه پخوا مونږ هم وو، مونږ هم لوی شوي یو، زمونږ هم ډېرې خویندې وي، مونږ اووه خویندې وو، دوه ورونه وو، ماشاءالله زمونږ هم یو مور پلار وو. مونږ زمونږ په کور کې چې تاسو دومره نه وو چې لکه د لسو ورونو خویندو دپاره به لس میندې، د هر مور به لس اتا ته بچو. اوس خو ماشومان میندې ښه دي، دوه دوه څلور بچي راړي، یا د په کور کې دوه بچي یا ډېر زیاتې څلور وي، د دې نه زیات نه دي. خو زمونږ په وخت کې خو زما پخپله اووه خویندې او دوه زما ورونو، زمونږ هغه نهه بچي چې زما مور څنګه لوی کړي دي، نو زمونږ مور خو یو مور وه، نو مکې مونږ له تربیت را کړی دی چې هغې مونږ ته څه ویلي دي. نو زه هم چې لکه څنګه فوج ته تاسو ماشوم اچوي، فوج والا تربیت اول ورکوي، پولیس ته اچوي، پولیس والا تربیت ورکوي. که مونږ مطلب وکیل جوړېږو، نو مونږ ځو باقاعده بار ته ځو، باقاعده مونږ ځو هلته دغه کې کینو، مونږ وایو چې مونږ وکیلانو نه زده کړه وکړو، نو مونږ هغوی باندې ټرینینګ کوو. نو دکه څه هم چې زلمو له هم ټرینینګ لږ پکار ده. بخښنه غواړم چې مونږ جابس کریئټ کړي نه دي، یونیورسټیانو مو بے تحاشا جوړ کړي. بالکل الگ اس ایجوکیشن نہ والے نہ لاند ہے یا والے گھبراؤ کے گی چکے پتہ لگی کہ بھائی زی چی سمل دا گریجویشن کما یا پوسٹ گریجویشن کما نو ما تب جاب نہ ملا نہیں لائی گی. بالکل ٹھیک شو بل سفارش ہو تبائی جوڑا کھڑی دا میرٹ ختم دے پدے ملک کے نو باید دادی چی تاسو اول جابس کریئٹ کی او بیا چې دا تاسو یونیورسٹیانو ته اجازه ورکوي که نه، اوس خو هغه دي منی میکنګ یونیورسٹیز. بالکل زه به تاسو ته مثال درکړم، زما یو وراره دی، د هغه زوی دی، بی ایس اے کولو کمپیوټر ساینسز کې، نو آل آف سڈن پرېښو. ما ورته ویل چې بچی دا دی ولې ملتان کې دی، ما ته کوي چې دادا میں ایجوکیشن نوکری کے لیے نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، میں ایجوکیشن کچھ سیکھنے کے لیے کرنا چاہ رہا ہوں. مرخا نو تب سک ہے اگ کار سے شروع کرے دے چی پلارے ڈیر لیمیٹڈ سورسز ہو، نو دو چھو قتل چی یارا دا ڈیرہ سختی دا مور میں سبق خیلی لگیا دا ٹیچر دا پلار میں باہر مارکیٹنگ کے دے کلا چرتے نو اگ پا آن لائن د سٹون بزنس هغه کړو، نو اوس په ملینز کې دی، یعنی دوه نیمو کالو کې هی از ارننګ ملینز آف روپیز که نه. نو د ریحان لور مخته ورکړي که نه، چې راغلو وراره مې چې دي دا مونږ د هغه د ټول عمر مونږ پنجاب کې تیر کړو ټول عمر هلته، نو مونږ غواړو چې بھائی دلته خپلو نیانې سره یا نیکانو سره مونږ هغه کړو. نو یو خو هغه طبقه ده په نوي کول کې، نوي کول کې هغه طبقه شته. بالکل سوال به زه تاسو نه کوم، بالکل جی سوال به زه تاسو نه کوم. بل هغه طبقه ده چې نه پڑھیں گے نه پڑھنے دیں گے، رولنگ کلاس ته. بالکل جی بالکل مطلب چې یونینز او هغه کې چې دي کنه کالجونو کې هغه کې زدانو هم چې یونینز باندې پابندی وي، خود دیر شوڈ بی سم لیمیٹیشن. ابھی تب تاس وائی بلکہ دا ٹریڈ یونینز ہم ادارے تب آکڑی زما خپل خیال دار ہے چونکہ ٹی وی نہ ریٹائر شو ہے من وہ بیا ماتا وائی چھے دا انٹریم بن گئی مطلب ہے چھے دا یونین دے لاس یعنی دا یونین کسانو و رونا زمونا دا پیرنٹ پر آگا باندے کوٹے باندھے راغل پھر دو پرے کے معمولی کا خفا کی گئے نا لگ شانتے آغا بے ادبی معاف پلیز پلیز رائے کے لگ معمولی اختلاف تھے دلتا سر زخو خپل زانی ویم چی یونین ادارہ سر نہ تباہ گئی ٹھیک شو سر کنا پہلے خو سر زخو یونیورسٹی سٹارٹ لن زدی خپل ڈیفرنٹ کوم بے یونیورسٹی ستا سوئے چی نوری جوڑے شوئے کنا او بیا فیسیلیٹیز گورنمنٹ آغاز توجہ ور نہ کړله ځکه چې زموږ په یونیورسٹیز زموږ په ملک کې
د یونیورسيټي او د انډستری منځ کې سلینک شته نه ٹھیک شو مونږ وای زموږ اګریکلچر بیسډ کنټری دا او دادی مونږ ورته خبر نه کو کنه مونږه سبق یو وایو او هغه تیری پورې محدود وي مونږ سره مارکیټ نشته دی بیا تاسو دغه یونیورسيټي زیات شي زه به خپل اسلامي کالج مثال درکمه چې تاسو غلاوای چې نوې نوکرې زمونږه التا داسې امپلای دی اوسم یو یونین دی هغه غریبان ولا چغي او چې سر زه ته هغه یونین ترته هغه وسط قی جاریه کوي یو ټینټ لګولې ورته لاست ون منت نه زمونږه داسې امپلای چې لس لس کالونه په کنټریکټ باندې نوکری کوي لس کالو شو او اوس هغه ورته چې نه دا فارغ کې او دا دی زی ٹھیک شو رول سدی اگی تر کے زن پر وزما چ رول لے چ درے کال چا کنٹریکٹ جاب کو پسل اورم کال پکار چ وی باسی کو چون کہ 16 لس دولس دولس کال ساتھ لی دی کنا سر اغه مو باسی ددی مطلب ددی کنا چ پ یونیورسٹیانو باندی اوس فائنانشل لکا ډیر لگا پر بالکل نو دل تے سر یونین دو سر یوز کی دی شی حقیقت تے چ د خپل لکا دا بیسک رائٹ تا پارا اغوی خبر کی نو صدقہ جاریہ ده سر زنگ پا آئین کی 73 پا دا کی عمر تا ورت اختیار دی چې تاسو کې یو سو کسان او آغا هم ډیر سنسیبل کنه کم کسان وی او آغا پا ڈائلاغز بانی خپل خبری حلکول شون داری مخ کی راشی او خپل مسئلے دی بیان کی کنه خو سر دلتا مسئلہ سدا بیا پا آغی بانی دا سوسائیٹی ا کینسر ٹائپ مشران راشی او هغه هغه معاملہ دغه نه نور هم خراب شي سر چې کوم دا نیگیټیو ایمیج دی دا د قص فرستریټډ خلک چې کوم فرنٹ ترا شي نو هغه بږي او بل زمونږ چې کوم رولینګ کلاس دی سر تاسو ګورئ کنه ستا ایسو ایجوکیشن منیسټر په کار چې خو پیچ دی وي په کار چې پروفیسر ډاکټر وي زمونږ نومونه نه علم ماته دم پته زمونږ ایجوکیشن منیسټر څوک دی خو چې څوک هم وي نو زه دا ویم چې هغه به تعلیم دوه نه چې هغه لیډ فرام د فرنٹ کوي او هغه یو وزارت سسٹم سائیکول دی جی جی نیا سب خبر کوئی بہانہ واڑ سسٹم تاس مون صحیح ہو سسٹم مون چے کور خبر کو کنے جی نو پکور کی دا غد چ لگی کی مون دے سسٹم کار نشتا لگا زما پکور کی زما دے سسٹم کار نشتا زما پکور کی زما خپل کار دے زما خاون خپل کار دے چے خپل تاس خپل زتی یو حدیث شریف دا سر حوالے سے مون ماشومان نبی دا ورت چے دا مور دا قدمون لاند جنت دے بالکل قسم دے لکه مونږ به داسې حیران شو چې دا کدا جنت دی کنه نو موږ پوره پیدوم پینو خو چې کله ستاره 40 نه وړي بیا بندا بیا غي ته پته لګي چې کله بندا په خپل مور پلاش بیا جنت پته لګي چې زمو پلاش زر ته اوس سم چې زخپل انالیسس کوم زه په هر سټپ باندې زم کو آی ام ا فیلیر بالکل ریزن سره کزن چې زمو بچی 15 وخت مونږ جمعات کیو کی خو زه په هر 15 وخت جمع لازم کنه کنه زه بچی ته چې بچی ورشل شه مونږ کو زول ته موبایل ته نه صحیح داسې مور چې دا دغې د قدمو لاندې جنتی خي نو زه دایم چې هغه هغه مشرانو یقینو که څنګه چې تاسو وختي وي اته رونه خویندې بو او تاسو نن سبا هغه هر یو داغې بچی به څوک به ډاکټر وي څوک به انجینیر وي څوک به یو خو لاین کې وي موږ نن دوه بچی دي په سکول کې مچولي او بیا هم سوچ چې پته نه دنه بل د سره بل لاسکو په تمیزي خو په پیک دنن سبا نو بیا هم موږ صحیح کنوي نه کو یا صدا سے سسٹم کې فلاش تا یو خبر کوم پروفیسر صاحب زه د یونین مخالف نه یم سر ویری فرانک اصل کې سیاستدانو خپل جرړې چې دی یونین رکڑے او اخپل مفادات او پارے کل خبر ہے دا سر بالکل صحیح تاسو د لاہور یونیورسٹی نام ماته اوس نه یاد هغه کې د پښتنو او د نور هغه جنگ وشو ځکه چې پښتنو الته د ایک اتړ بندوبست کړه و کړه ظاهر ده د وزیرستان خلکو زمون د بنو خلکو اتړ نه بغیر گزارا نه کیږي وای چې ډول چې غږیږي نو بنو سه خټک او وزیر او مسعود دا نه ټینګيږي کنه فریکوئنسی ډیر میچ نه نو هغه اتن کې دلو دا پسې راغلل کنه زبې نام نه خلما خو آرال جی موبایل تا کول شو شو کسان په کې زخمی شو کنه دا چلی جی موږ سره هم کړو اچھا دا یو شو بل ما ته خط یاد دی
چی دلتا دا یو سینما وا مانے حسنا میر فو خیبر بازار کے نوی جوڑا شوی اوڑے رلو ہے سینما وا نو یو میوزیکل شو نو زغی کے کمپیرنگ پارا را گستے شو مدے ٹیلیویشن نا کنا اوغی کے ما ناہید اختر و دا ٹول سنگرز مونگ را گستی وا گشو صحیح نو صاحبا چی پروگرام شروع شو علا گلا جوڑا شو بند کیا میوزک داڈم تو بند کیا خدایا پاک ہاں انہاں دننا ناسو خا کاڈو رے ما خسی دی خا آرام ناسو وے کہتا ہاں دم راو کرو چے اوپننگ اوشو نو منگا کا خلق پس کم طریقہ ملمانو بہت لچا دا احساس نو کرو چے یارا دا ملمانو راغلی دی کنا بل تاسو داو گری مطلب ڈیر افسوس کو مکنا چی زه چې په انډیا کې وم د تبلیغي جماعت چې کوم مشر و مولانا زکریا صاحب جی جی نو زه چونکې مارشا اللهی دور کې بهر شوی وم ټی وی دا جیل میل میں خوړلی و کوړې نه خو بچ شوی وم نو زه تلی وم انډیا ته نو هغه آخري ورځ باندې دعا کېږي که نه نو زما کزن زما ته وویل چې یار لاړ شم هل رکشه مړی اسلام دا نه منم هغه وویل چې یار ته ځه نوکران یې راسره کړل خیر زه لاړم هلته نو ټولې هغه خبرې وکړې چې موږ هر ورځ په دا جوماتونو کې اورو که نه خو ما ته جړا راغله هغې کې دونه تاثیر و چې زه اجړېدم زه ورغلم مال چې هغه آخر کې چې دعا وشي که نه هغې نه بعد خلک زیخ صرف هغه زکریا صاحب ته لاس لګی اوس خو وفات شوی دی معذوره وو هغه نو ما منډه کړه داسې ورته نږدې شوم داسې غېږ کې اوچت کړو نو مریدانې هغه شول که نه فلیر اپ شول نو ده وویل چې صبر کرو کیا کہنا چاہتے ہو بیٹا میں سر میں یہ جانتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی سپریم پاور نہیں ہے میں سجدہ لگانا چاہتا ہوں مجھ سے سجدہ نہیں لگتا میں کیا کروں کہ بیٹا ہم جو ایک قدم اٹھاتے ہیں نا تو ہمیں پتہ ہے کہ منگ ہم جو ہے ایسی کمیونٹی میں رہ رہے ہیں کہ جہاں ہندو سکھ پارسی ان کی میجورٹی ہے تو ہم وہ قدم اتنا خوبصورت لیتے ہیں کہ وہ اس قدم کو وہ فالو کریں نا زبردست نو بے مات ادا کلمہ تمجید والا اگر آکڑا وظیفہ دو ویل چھ بس دا چھ تو شورو کے نو تب پل منظم پوخ چھ دا نورا چھ کم تا بدکارو نا دی دا بوم ٹھیک شی کنا نو دا ہم یو طریقہ وا دا مختلف طریقی ہو بیا اثر والا خبر را کنا چھ اثر وشن بیا دا دیر زیادہ خبر ہے چھ اثر پتا بانے دے کمی خبر ہوش اثر دخی خبری کی دل پکار دی منگا وڑ شانتے دماغ لو دمین پس بیا رازو بیا تا اثر نوری خبری طریقہ ہو جی گرانو کتن کو دل بیا موږ تاسو ته هر کله وایو ملمان موږ سر ناستی نیسب ملمان موږ سر ناستی خلی خلی زم چې خبره هډی رضایت وشوي هو اس په پدی باندې راشي چې کول څه پکار دی زه باول جی امین الله دا چې اعتراضات خو موږ ډیر وکړل خو دې هغه سولوشن مون وکړو سولوشن دې سولوشن مو سوي کړ جی امین اصل کې موږ ته مسله فائنډ کول پکار دي چې کله موږ مسله پرابلمس چې کوم دي هغه فائنډ آؤٹ کړو نو بیا هغه ریزنس چې آیا دا مسله پیدا شوی څنګه ده دا رقم زینا کاز شوی ده یا کریټ شوی ده بیا هغه باندې کار کول دي او بیا کوم دی نو موږ ته خپل چې څومره مسایل دي دا انډیویجولی نه حل کیږي د دې لپاره د ټیم ورک ضرورت وي د اجتماعیت ضرورت وي او بل که موږ خپل حالات په خپله نه بدلو قرآن شریف کی آیات دے چی ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم اور علامہ اقبال پدی بنیا شعر میرے خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال اپنی حالت آپ بدلنے کا نمنگتا با سب پرختی یا بس آسمانی مخلوق نہ رضی جمنگ اقبال حالات بدل کو بے شک ضروری خبردار ہے چمنگا اگر مسائلو پی جنو دا اگر مسائل دا حلقول دا پارا یو نسب العین ځان ته کېږدو او په هغه نسب العین باندې بیا یو ټیم تیار کړو او هغه ټیم چې کومه دی نو هغه ویل آرګنایز ټیم وي
اور هغه هغه اویرنس خور کی په سوسایټي کې بیا په هغه باندې موږ کار وکړو زموږ مسایل بحال شي دا چې څومره مسلې دي نو دا بحال شي بیا دا انډیویجولي موږ اکثر وایو دا به ځان شروع کوم دا به کوم کوم اصل کې دې خبره کې بیا پوائنټ دی اچھا زب ځان نه شروع کوم زب ځان نه څنګه شروع کوم اوس انډیویجولي مسایل کال کې دین حضور سلم چې دنیا ته راغله نو هغه به بس الله تعالی ته ناس وي دعا به کړو چې الله تعالی بس د خلکو حالات ټیک کا اور بس زب ناس یې دعاګانې وکوم خود داسیز د ټیم ورک د حضور سلم د دغه مسایل کول د پرسه وکړلو مقصد اشاعت د دین اسلامو کو اور یو مکمل نسبولین خلکو ته کې خو دو په اغه نسبولین باندې به جماعت تیار کو او اغه جماعت چې کوم دین تبدیلی راوستره نو تبدیلیانی چې کله راځي کومګ د دنیا هیستوري ګورو تاریخ مو ګورو کنه سمره قومونو چې زوال طرف ته روانو یعنی کې 16010 یا 10016 داس انقلابات دنیا کې راغل دي خو اوس چې کوم نوی نوی انقلابات مونږ ګورو لکه د رشیا انقلاب شو کوریا شو ایران شو دغه شان چاینا شو دا ټول مونږ ګورو کنه نو هغه ټیم ورکړی دی بیا تبدیلیانی راو سری خپل قوم له زوال نه ایستای دی نو دغه شان مونږ به ټیم ورکو یو نسبلین به زمونږ وی پابانی به کار کو او موږ به دا مسائل سکو حل کو انډیویجولی نه اجتماعي طور باندې نه انډیویجولی حل کیږي نه صحیح پروفیسر صاحب سر زه خو ویمه اوس پورې خو مو ټول بلیم گیم وکو کنه جی جی په یو بل باندې په تاسو کشر وای کنه صحیح صحیح مشر می ګډ ور دیو مشر وای کنفیوزي کنفیوزي کله وی زه ګډ ور دیم کله وی نه مړ بس دا کشر می ګډ ور دی کنه او نو خبره د سده څنګه دې بچنګي خبره وکړه اوس دا سه یو ټایم کې مونږ یو کنه چې پدې کې بټول خلق دا ریسپانسبيليټي اخلي کنه ک کشر وی ما ته خطر تربیت نه ملو نو ټول مخلوقات تی 18000 17999 کې عقل نشته او اده ټول نه ډیسپلن دي هغه به هم ډیسپلن دي بالکل ټول نه ډیسپلن دي بالکل یو مخلوق دا سه چې دلې عقل ورکړي ٹھیک شو ادا ٹول نہ ایل ڈسپلن دی ایل میلر دی بدتمیز دی کنا ام دقیو کی دا اللہ پاک بس راضی ٹول پیغمبرانی ام دیت را لکلی یو مرغیلم پیغمبر نہیں را لی بلکل یو سبولا یو پیشو لیس لنی تس یو کنو کی چھ نپیگو مونگا نپیگو کنا یو زناور بم دا سنی کردی چھ آبا ڈیویشن کردی بل مو تالے دا نظر نہ دی نظر دا پداسې کې دا کړه چې موږ یو بل اینو هم موږ نور سنې نو اوس فرشتې دلته ناست دي کوم ویژنې مرغېل ور کړو بس پیل ور کړو پیشول ور کړو دا ویژنې موږ لکړو موږ هم کته یقینو کې بیا موږ د 17999 په شان دي او موږ هم یو غلط کار نه کړې دا وړو کې دغه پردې ای خیره د نظر چې موږ دوی نه نو دا نور ټولې نه ټول ټیکتي مونږ ته معمولی یو دغه راکړی چونکې جنتونه او دوزخونه وادي دوی سره نشته اتش مونږ سره دي کنه د مونږ د ټیکولو د پاره یې پیغمبران را لیکلي نن سبا اولیا دي او د ډیټریکول د پاره شیطان دی خو هغه چې کوم ټرین خلق دی هغه دی الله تعالی فیک موټول خلق یو دا ټرین یو کنه ٹھیک شو دا خو نه چې یو کس چې شیطان خو سکم نرانی سي چې راځه لا داخله د لخوازو مده مشر بدتمیزی وکا بالکل کا شیطان یو قسم نه چې راځي فلم ترې کې نو مو تدا وکا دی جمیله مزه خو هغه په سوسایټي کې را لټول خل ټرین کړی کنه یار دیم نه زمړه دی روان دی دانی ته تزو او بشی دا به خوده خیر کنه نو ټول نه غټ شي دا کنه چې کشر دی د دې خول نه روزي کشر دی د دې خول نه روزي چې به زما مور زما پلار زما تربیت نه کړی زبم داسې تاسو مخکې مکسیم اولیا وګوره دا هغه نه به مور مکسر واغسته پلار به ته واغسته او هغه نه به د سوسایټي د ټیکولو کار واغسته هغه مونږ د پاره د کشر د پاره که هغه وګوري چې زما مور پلار زړه ډیټریکټ دی ټایم نشتا بلیم گیم نه دی روزي او دی ګوري کنه چا چې چینج راوسته دی په سوسایټي چا چې ریولوشن راوسته پدشته هغه نه ګوره الله پاک مور پلار غستی دی بېشک ماکسیمم وګوره د څه خلکو چینج راوستي چې هغه بس هغه نموري نه پلاري نه او هغه رواني او هغه بیا سوسایټي د 100 کې چنه نه موته په کتابونو کې وای او په استوريانو کې وای ماکسیمم بېشک نو دې کې بکشر هم دین روزي ٹھیک شو ا دې هم دا وګوره چې دا کارغه مور پلار هغه ته دا نه وای چې بچي دا کو دوه کټ څنګه راغټي کې بس خو ټرین خو ډیسپلن دی کنه مشران هم دې هم دونه اوور سټرس نه وي دی وګوري
ما نه سونه تربیت کولشم زه دې حکم خو ځانه د خدای نه جوړم ځانه د پیغمبر نه جوړم ځانه د ولی د زمانې نه جوړم چې زه دونه اوور ټینشن والم چې زه یو سر ته کینم زه وایم چې یار بس آی ام ا فیلیر بس زه یو فیل انسان یم زه هیڅ څه نشم کولی دې خپل بس مطابق کوي باقی دی سوال الله نه کوي الله پاک دې پاغې کې دا وایي سر یو خبره دونه وختي کولی وکړه دا تاثیر وه پاغې باندې زه لږ معمولي شان دا کول غواړم تاسو یقین کې چې تاسو یو کس ته کینې که نه یوه خبره وي تاسو د لس کسونه واورئ د یو کس خبره به داسې چې دې کوي تاسو چې دې کوي یو ځي اورم دې کوي یو ځي اورم هغه ریزن څه وي د هغه ریزن په خپله به ډسپلن وي چې څه وایي لکه هغه چې څه وایي هی مین اټ شی مین اټ چې څه وایي د هغې نه مطلب دا دی چې او یار بس د ده په لایف کې هم دا شته زمونږ سوسایټي کې داسې انډیویژولز زیات شو نو یو ټیم څنګه چې د ماشوم یو ټیم به جوړ شي او یو سوسایټي به چین شي او زمونږ پاکستان لپاره خو سپیشلی دا رایټ ټایم دی چې هر کس که هغه کشر دی که مشر دی که منظومانه ایج والی دی که بوډا دی چې هغه ریئلایز کړي او وایي چې لکه اوس چینج رانغی د سوچونو چینج د اعمالو چینج د اکشن چینج نو بیا به ډېر لیټ شي نور به هم حالات زموږ خرابېږي دا زما خیال دی باقي بس بالکل صحیح ده چیریٹی سٹارٹ فرام دی ہوم نو زمنگ مشران پرٹیکولرلی اور از بیا بیا سیاست دانانو خبر کو زدا سیاست مخالف نیم خدا وہی کردار مخالف ہے بالکل تی دا دوی پ کال او فیل کے تضاد بھی کنا نو پورا قوم کے بو کال او فیل کے تضاد بھی بے شک بل دادے چھے میرٹ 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 مون خبرہ کو رائٹ مین فار دی رائٹ جاب تب ماں تو گورا ایجوکیشن منسٹر بار اٹلا دے ہاں آئی ٹی منسٹر بار اٹلا دے ہاں دے ریلوے منسٹر بار اٹلا دے یار سے کوئی لگ گیا ہے بالکل یہ وقت کے ہمایون خان سے پھولا چھو دل تھا سی این ڈبلیو منسٹر بیکاز ہی واز اے سپرنٹینڈنگ انجینئر ریٹائرڈ آغا اخت اخپل هر سو معلوم معلوم ہوتا بالکل سرنگ بزدا اخپل نظام چلو ما کر نو تی تر سو من دا نو کو کر چینج نشیرات لے بالکل بسم اللہ ډیر زیات مننه جی نیسی ډیر زیات خولي خبر کړو پروفیسور تاسو هم ډیر زیات مننه خولي خولي مزدار مزدار خبر شو امین تاسو هم ډیر زیات مننه ډیر مننه ډیر مهرباني ګران کوتون کو تاسو هم ډیر زیات مننه بس اخر کې زما صرف دغه وینا ده چې هغه خبر ده چې په کور کې خپل بچو مخه تا خپل ځان نه خدایان مو جوړوي چې بچی له داو کم داو کم داو کم باقي دي بچي چې سکه یې غدي کوي بچی له اخلاق خطر بیت